دا نندارتون چې د لوګر ولایت د اطلاعات او کلتور ریاست له لوري په لار اچول شوی و د پرانیستي په مراسمو کې د لوګر د والي د دفتر رئیس، د اطلاعات او کلتور رئیس، د ملي رادیو ټلویزیون امیر، د ملکی او نظامی ادارو مسؤلینو، کتاب پلورونکو، فرهنګیانو، زده کړیالانو، زده کوونکو، د کتابونو او مطالعې مینوالو ګډون کړی و. د والي د دفتر رئیس دا ډول نندارتونونه د ځوانانو د فکري قوت او علمي سویې د لوړوالي لپاره مهم وبلل او په دې برخه کې د اطلاعات او کلتور ریاست هڅې وستایلې. موږ د اطلاعات او کلتور ریاست د دغه حالو ځالو او دغه کوشش او د دوی دغه اخلاص مننه کوو. کتاب لکه د مشرانو نه دا خبره را پاتې ده چې یو ښه کتاب یو ښه ملګری ده. زه د لوګر په ځوانانو باندې غږ کوم چې دغه هلې ځلې د اطلاعات کلتور ریاست چې دي دغه نه دوی ګټه پورته کړي. د لوګر د اطلاعات او کلتور رئیس هم له دې ډول نندارتونونو جوړولو څخه موخه په ټولنه کې د کتاب او مطالعې د کلتور دودول یاد کړل او له ځوانانو یې وغوښتل چې مطالعه وکړي. دې نندارتونو زموږ هدف دا و چې په دې ملک کې په دې خصوصا په لوګر کې کتاب سره د خلکو مینه زیاته شي. هغه څوک چې مینه لري دوی خپله مینه او خپل اتن دلته خړوبه کړي، کتابونه واخلي او مطالعه کړي. بل پلو د لوګر اوسیدونکي او کلتورپال ځوانان هم د اطلاعات او کلتور ریاست دا ډول کړنې ستایي او هرکلی ترې کوي. د خوشحالۍ ځای ده چې د اسلامي امارت له قیادت سره له فتح راوروسته د ګران هېواد په ګوټ ګوټ کې موږ تاسې په مطبوعاتو کې ګورو چې د کتابونه او دې ته ورته نور مناسبتونه په ډېر ښه شکل سره لمانځل کېږي. دغه او دې ته ورته کارونه چې دي دا به په ځوانانو کې بیرته د مطالعې فرهنګ ترویج کړي او ځوانان به بیرته مطالعې ته مخ راوړي. څومره چې انسان زیاته مطالعه کوي هغومره ذهن جوړ وي، هغومره فکر جوړ وي، هغومره ښه تحلیل کولی شي. د یادونې وړ ده چې د لوګر ولایت د اطلاعات او کلتور ریاست تیر کال هم د کتابونو او لرغونو توکو ورته یو نندارتون جوړ کړی و.